قدرمن لیدونکو د شفافیت نړیوال سازمان افغانستان د اداري فساد په ارزول شوی یو سل اتیا هیوادونو کې په یو سل دوه اویا هیواد شمیرلی. تر څنګ یې ناوسلواله جګړې، انکشافي پروګرامونه، مدني حقونه او په خاصه توګه د ښځو اجتماعي پرمختګ او وړتیا لوړېدو هیلې او هڅې هم ټکنۍ کړي دي. په دې ټولو برخو کې د یوې مبارزې او فعاله قدر سره خبرې کوم چې دا ټول کوششونه یې تجربه کړي. دا ظریفه غفاري د میدان وردک ښارواله ده. ظریفه جان، ستړې مشې، ډېره زیاته مننه د زړه له کومې چې ما سره مل یې. اول که د امن په باره کې وغږېږو، داسې رپورونه خپرېږي چې کېدای شي طالبان د څو ورځو دپاره له تاوتریخوالي لاس واخلي. ستاسو پیشنهاد په دې اړه څه دی او آیا د تاوتریخوالو کمولو مسله د وردک خلکو ته د منلو وړ ده؟ ډېره زیاته مننه. سلامونه تاسو او ټولو درنو لیدونکو ته. څه چې مهم دی هغه دا دی چې دا جګړه په موږ تپل شوې جګړه ده. که چیرې د دې د لمنځه وړلو او د دې جګړې د پای ته رسولو په اړه سوچ وشي، دا به بهترین وي. خو د تاوتریخوالي د کچې راکمول دا په دې معنا دی چې که چیرې مخکې مو سل کسه وژل، اوس به لس کسه وژل کیږي. نو دا لا هم همغه پخوانۍ لوبې ته او پخوانۍ لانجو ته دوام ورکول دی. هیله مې دا دی د افغان حکومت د غوښتنو سره سم دغه اوربند مکمل او قاطع اوربند واوسي او د سولې لپاره یوازې کړنلارې مطابق زمینه برابره شي. بله، ستاسو د خبرې په دوام په خپل افغانان هم اندېښنه لري چې د هغو سلو تنو نه چې تاسو یاد کړل دا به لس تنه او افغانان وي. په هغه رپورټ کې به هم تاسو اوریدلی وي چې د امریکا کانګرس ته پرون وړاندې شو په افغانستان کې اداري فساد د طالبانو تر جګړې خطرناک ګڼل شوي دي. البته جان سابکو دا رپورټ پرون د امریکا بهرنیو چارو کمیټې ته وړاندې کړ. تاسو خپله ښاروالی یاست، لږ تر لږه خپل ولایت څنګه ارزوئ اداري فساد ته چې وګورو مثلا؟ خوشبختانه د افغانستان د ننه د اداري فساد د قابو کولو یو ډیر واضح پلان شتون لري چې په راس کې رئیس جمهور او په ټیټو مرحلو کې موږ د دغه قوانینو د پیاده کولو مسؤلین یو. او د ولایت په کچه، میدان وردګ ولایت په کچه ستونزې شته، مګر ډیر هڅه په همدې کیږي چې د ستونزو سره یو نوی واضح او جدي مبارزه وشي او د قانون تطبیق د ټولو لپاره سره کرخه ګرځېدلی. او موږ د قانون د تطبیق د مسؤلینو په صفت د دغه مبارزې د لومړي کرخې سرتیری یو. بلکل. خو زما پوښتنه بیا هم پاتې شوه، ستاسو په خپله د کاري ډګر ستونزې څه دي، په خاصه توګه کله چې اداري فساد ته راځو؟ بلکل. کله چې زما خپل شخصي یعنی زمونږ د ادارې د شاروالۍ ادارې بس راځي، موږ واقعا ډېر زیاتې ستونزې لرلې. خو خوشبختانه دغه موضوعات مو ډېر کوشش کړي چې کنټرول یې کړو، که هغه د انکشافي پروژو په تطبیق کې و، که هغه د عوایدو په راټولولو کې و، که هغه په ښاري خدمتونو وړاندې کولو برخه کې و. موږ خوشبختانه ډېری سیستمونه ډیجیټلایز کړي او دا په خپله د دې سبب شوی چې فساد اداري یا اداري فساد ته یعنی زمينه هواره نشي. خوب بیا هم وایم د ادارې د ډېری ادارو د نه ریفورموسېدو موضوع په خپله یوه لویه ستونزه ده چې شاروالي ریاست هم تیک کړېږي. د دې تر څنګ ټولنیزو ستونزو ته چې راشو، تاسو په خپل کار کې په لومړیو ورځو کې مشکلات درلودل، په خپله ځان څنګه احساسوئ؟ تاسو هلته دومره اختیار لرئ او تاسو ته ډېر کسان کار کوي، آیا اوس هم د هماغو ستونزو سره مخ یاست؟ زه لا هم د یو مېرمنې په صفت په دغه ټولنه کې ستونزو سره مخ یم. زه لا هم د یو مېرمنې په صفت د دوم جنس په صفت دغسې یوه نارواکه ټولنه کې د پښتنو لاندې راځم، ستونزې راته راولاړېږي. خو د یوې مدیرې په صفت، د یوې شاروالې په صفت، هغه کس په صفت چې ښار او ښاریانو سره نږدې اړیکې لري، خوشبختانه ستونزه نه لرم او هیله مې دا ده چې وشم کولی تر دې ډېر خپل ښار او ولس ته د خدمت جوګه شم. ډېر ښه. او یوه بله بریا یا تاسو ته مبارکي وایو چې څو ورځې مخکې تاسو د 500 وتلو ښځو په لیست کې شامله شوئ چې په هغو کې نانسي پلوسي هم شامله ده. تاسو خپل احساس را سره شریکوئ، څه یو احساس لرئ د نورو میرمنو دپاره؟ ستاسو ژمنې څه دي؟
واقعا دا ډیر ښه احساس لري کله چې د افغانستان د نوی نسل د افغانستان د نوی بنسټ او د نوی تغیراتو نماینده یا سفیر کیږي نړیوالو ته او نړیوال د بیا منی او خپل ټاپ 500 میرمنو لیست کې تا شاملوي د خپل ډیر ښه احساس لري پیغام میټولو میرمنو ته امدا دی چې په ځان باور وکي او دغه د افغانستان د سوکالۍ بیړۍ د ورونو سره ګډ تر منزل رسولو لپاره خپل هر نوه هلې ځلې وکړي فرض نه دی چې باید ټول تعلیم وکړو هر څنګه چې په واس کې دی هر چیرې چې یو په هغه غذای کې خپل هڅې وکړو بس په خپلو چارو کې بریالۍ اوسه ډېره زیاته مننه ظریفه جانې کور ودان سلامت اوسئ مننه شایسته جانې سلامت